ماشاءالله 15 پیرې کوئ دومره ډېر عمرونه یې تاسو ته خو لا 10 روزونه یاد کړئ. جی الحمدلله رب العالمین. خدای ته وایي چې تاسو په روزه کې په ایمان پسې څو رکعتونه کړي. تراویح په ټوله پسې ماشاءالله نن ختم مشکل مخکې تاسو ختم کړه ولې چې به دا درېم ختم درېم ختم څومره سعادت خبره ده. او مولانا من الله پاک بندي سوي چې خبرې تقریرونه په موږ ډېر وکړو نن به عمل کړو. څه وکړو؟ عمل وکړو. نو تاسو ما ته دا وایي چې تاسو په روزه کې تراویح په ټوله پسې کړئ ماشاءالله. موږ په ایمان پسې څو رکعتونه کړو؟ یو وایي 29 بل تیجي وشماره 10 step وشماره سو 27 رکعتونه موږ په ایمان سره پسې کړو. سو 20 تراویح 20 تراویح دي که نه؟ ها څلور فرض څو شو؟ 24 ترتیب څو شو؟ په دې کې څه مشکل دی؟ پوه شوې خبره؟ د نبي هغه یاران دي هم جنازې کې تکبیرونه هم په اودس کې د فرضونه هم او دا دنیا دا نظام د څو فرشتو په لاس کې تاسو زما طرف ته متوجه شئ. زه خبره ختموم خو تاسو ته یو جمله راکوم. اوس هغه داسې جمله ده چې ډېر ورپکې خوشحاله شي ډېر ورپکې پریشانه شي خو پریشانه کېږي هغه سړی چې څوک د ښځې وویلي څوک یې دی موږ پښتانه یو الحمدلله پښتانه خو د ښځې نه نه یو وینازې شوي کتابونه هم ستا د قبر دیوالونه هم جنازې کې تکبیرونه هم په اودس کې د فرضونه هم د نبي هغه یاران دي هم او شریعت کې د ودونه هم ضرور دي او ستا مسلک دی د څلورو امامانو. څو امام؟ نمبر 1 امام اعظم ابو حنیفه نعمان بن ثابت. نمبر 2 امام شافعی. نمبر 3 امام مالک. نمبر 4 امام احمد بن بھائی دا سبب یاد کړئ. دا سبب ورته چاته نه یادېږي عمر یې زیات شوی دی بله یو مدرسه نشته په هغې کې د عمر قید نشته. مدرسه کومه سیروزې له لاړ شو لاکچر کې څوک سیروزې ته دا ته یې راغلو. نو الله دې موږ په دې باندې د عمل کولو توفیق راکړي او الله دې زموږ دا ناسته په خپل بارګاه کې قبول او منظور کړي. ګټه خبره دا ده هغه کار ونشي چې هندوس ستړی او خدای ناراضه. د ټوله روژه په موږ باندې ووته او د نبي علیه الصلاة والسلام حدیث ما ستاسو په مخکې پیش کړو چې حضور علیه الصلاة والسلام فرمایي چې چا د ورځې روژه ونیسله او د شپې قیام وکړو شرط صرف او صرف دا دی چې د ایمان په حالات کې وایي الله تبارک وتعالی د دې بنده ګذشته ټول ګناهونه سبحان اللہ پر نہ خرچہ ہے نہ پرچہ ہے. سبحان اللہ پر نہ پرچہ ہے بلکہ جو ذوق اور شوق کے ساتھ اونچی آواز سے سبحان اللہ کہے گا جنت میں اس کا چرچا ہے. جنت میں اس کا اور مولانا الحق تاسو ته چې یو پرې سبحان الله وایي په جنت کې راغله فرصت ده څه لګي عام ونمنا تو اس میں اعلان کو چې زر پیرې چا سبحان الله وایي هغه ته په جدبا کې یو 120 گز پلات ملایي ټول کله ما تصویر راوستل په دنیا لا نشته وي جنت چاندل رسول الله لازم ټول ته په جنت کې پړای چاندل ونه پکې چاندل سورې پکې چاندل ځکه موږ سره سغامه وې د
رہے کچھ راستے میں قبرستان تھے چلتے چلتے ایک قبر پر وہاں آیا چلتے چلتے قبر والے کے یہ بیان تھے اے بھائی ذرا دیکھ کر چل اے بھائی ذرا ہم بھی کبھی انسان تھے اے بھائی ذرا دیکھ کر چل اے بھائی ذرا دیکھ کر چل ہم بھی کبھی انسان تھے تو اللہ کی منت حیات پردید عزت جن گمراہ کی اور دحیات پردید عزت مر گمراہ متفق ہے آمین اور اللہ نے مرد نہ پہلا ہم نے صحیح طریقے سے مرد تیاری توفیق